کڈی آبادی او دیگر دو نوا آبادی چ کمدا دا تقریبا 10000 دا کڈے کلے دا ډیر خکل دے او دی کے ہر سڑے ډیر مل مدوس تے زمون کلے یو ډیر وایبرنٹ او ډیر مزیدار کلے دے کاغا تاسو د لوکیشن په حوالہ باندې وګورئ نو زمون کی بهترین لوکیشن دے مونږ سره دی وخت دا الله پاک طرف نه یو بهترین دغه نیچر مونږ سره خدای پاک راکړي مونږ سره بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زمانم پرمان علی دے زو پر سکول کے استاد ما او سماجی کارکن ہم زما تعلق دا کڑی کلی سر دے کڑے کلے دو زیدی شاہ منصور پنج پیر ٹن کوائے ڈوڈیر ددی کلو پمینس کے پروت تے دا کڑی کلی وجہ تسمیہ دا چې بعض خلک کوئی چې دلته به خلک په کډو راتلل او بعض خلک کوئی دا روایت دی دواړه چې دا ځای کډوا نو په دې وجہ دی نوم کډی شو د کډی کلی آبادی تقریبا 10000 ده او دلته کې د تعلیم شرح د 98 کې خو تقریبا 47 فیصد وه اوس به تقریبا 50 فیصد د تعلیم شرح کلی چونکہ وڑو کے دین ددی وجنا د کلی ټول خلق په خپلو کې رشتہ دار دی او د کلی خلق یو بل سره ډیر مینا محبت ساتي او د یو بل په غم خدای کې ډیر بھرپور طریقې سره شرکت کوي دل تک خو بازی خلق زمیداری کوي سب پکې سرکاری نو کران دی خو بار ملکونو کې پکې خلق ډیر زیات دی د دین علاوه د سنگ چې د کلی زمکه زر خیزره نو داسې د خلکو قابلیت هم د چاینا کم نه دی په دې کلی کې د پوج افسران هم شته ډاکټران هم شته پولیس افسران هم شته ایجوکیشن افسران هم شته او په دې کلی کې د هر قسم کلینو کلاریان د مخې پکې ښه ټیم دی د کبډای پکې ښه ټیم دی د کرکټ پکې ښه ټیم دی دا ټول لب والا کلاریان په دې کلی کې شته او په کلی کې د غم او د خادای د پښتنو چې کومې طریقې دي کومې روایتي د پښتنو هغه طریقې دي هغه باندې پوره پوره عمل کیږي د دین علاوه په دې کلی کې سیاسي بصیرت ډیر زیات دی د هرې پارټۍ سیاسي تنظیم پکې ښه مضبوط دی د عوامي نېشنل پارټۍ جمعیت علما اسلام پاکستان پیپل پارٹی پاکستان مسلم لیگ او د پی ٹی آئی دا هرې پارټۍ تنظیم پکې ښه مضبوط دی نو چې د هر چا حکومتي انو زمنګ د کلی پکې خبر پور کار کیږي الحمدلله دا غي وجدار چې خلکو کې سیاسي شعور ډیر زیات دی د دین علاوه سماجی تنظیمونه هم په دې کلی کې دوه درې شته زمنګ د مشرانو د وختونو دا تنظیمونه روان دي او هغه تسلسل جاری دی د خلکو د خیر خیګړی او د صلح د اصلاح مختلف کارونه پکې خلک ډیر په شوق سره کوي د کړي خلک ډیر پښتانه دي د ملما ډیر قدر کوي د ملما ډیر عزت کوي او ډیر مننه خلک دي بسم اللہ الرحمن الرحیم زما توفیل احمد نوم دے تاجو خیلو چم سره می تعلق تے دا ټولو ناول خو زه د بیٹک ټی وی دا غي د ټیم د دې ځوانانو ډیر مشکور یم چې مالې مقرر کړه چې زه د کلی بارا کې د خپل خیالات او د تاریخ بارا کې زه سه اظهار وکم زمونږ د علاقې بنیادی د عمر او د ابا بابا اولاد دی او د پنجپیر نه تر هنډه پورې او تر لاوره پورې دا د ابا بابا اولاد دی واخوا سلیم خان مانیرای سو ابا یې دغه علاقې چې دا د عمر بابا اولاد دی
او د کډی کلی تاریخ او دې بارا کې خډیره خبر راځي ابل رزما غزا بچا ورې دا غوي چې دا د غړې سره تعلق ساتي نو دغه خبره خو ماته دوره مستند نه ښکاری خو زما په خیال دا د کډی نه وته د کډی نه کډا یا کدا ځکه چې د یوسف زو دراتلو نمخ کې دا علاقه چې کموانو دا د ایران په تسلط کې وو زیات خلک آتش پرستو نو یو تاریخ کې دام راځي چې یاره دلته یو غټه آتش کده وه او د هغه آتش کدی هغه اثر چې کوم دي نو هغه د ډنډ په صورت کې مونږ سره وو چې دې ځای کې یو ډنډ نو لکه چې دا د هغه آتش کدی نه دا ډنډ دلته جوړ شو بیا وروستو نو د کلی بارا کې خو به زه دا ووم چې زمونږ کلی په څلورو تپو باندې مشتمل دی تاجو خیل زکریا خیل پنجپاو بلړ خیل او ډیر درانه خواږه خلک ډیر مینه ناک خلک ډیر میلمه دوست خلک او په یو بل مین خلک دی الله دې تل آباد او خوشحاله لري السلام علیکم د ټولو ناول خو به زه ستاسو ډیره ډیره شکریا ادا کوم ستاسو ډیر ډیره مننه چې تاسو مال دا موقع راکړه چې زه تاسو ته د کډی باره کې سو خبره وکم زما نوم ډاکټر هدایت الله دی او د کډی د بلرخیلو اوسیدونکی یم ابتدائی سبق ما دې کډی د پرائمری سکول نه ویلې دی بیا مې پنجپیر کې او کال وی بیا مې زیده کې بیا مې د ایڈورس کالج نه ایف ایس سی وکړه او بیا د آرمی میڈیکل کالج نه ما ایم بی بی ایس وکړو او فوج کې مې ډیر وخت تیر کو د فوج نه اوس ریٹائر شو یم د کډی کلی اوسیدونکي چې کوم خلک دي دا داسې په اولسمه صدای کې دې ځای ته راغلي دي او دې ځای سیټل شوی دی اول د دینا دا یوسفزئی قبیله چې وا نو هغه په افغانستان کې وا خو هلته کې د مغل یو بادشاه او هغه سره سو اختلافاتو په وجه باندې دی هغه ځای نه جلا وطن شو او دلته کې راغلل اول چار صدی خوا کې اوسیدل بیا دې ځای کې د ملکن او د دې مردان په علاقه کې رالل او اوسیدل شروع کړل هغه وخت کې د ملک احمد مشر وو او دا یو ملګری مشیر وو شیخ مولی بابا نو هغه سموده بعد دا ټول ځمکې تقسیم کړي او مختلف خیلونو معنی تقسیم شوده ځمکه چې وا نو هغه کې لکه کومه خپل خپل خیل والو بلرخین نو هغه په پنځو شپږو کلو کې دی داسې مختلف خیلونه په مختلفو کلو کې موجود دي نو زما په خیال چې دلته دا زمونږ خلک کوم راغلي دي نو هغه داسې ولسمه صدای وا او دا غي نه بعد دلته کې اوس سوره پورې د کډی کلی د نوم چې تعلق ته نو داغي باره کې یقیني تور باندې ویل لږ مشکله خبره دا ځکه چې لیکل شوی نه دي سو او ما چې کوم تحقیق کړو سمو د مخ کې زده کې ډیر زیات دلچسپي ملرله نو ما د کډی د کلی د خلکو باره کې د خاص تور باندې بلرخیل باره کې مالک تحقیق کولو چې دای مشران څوک دی او کوم ځای کې دی نو په سوابای کې په مالخانه کې چې د انګریزانو د وختو یو لیکلی کتاب دی په 1870 کې لیکل شوی دی نو هغه کې مکمل تفصیل موجود دی چې په کډی کې لیکي په هغه وخت کې په کم کور کې سوره خلکو سیدل او هغه سره مال حال سوره او د هغه ځمکه سوره وي نو دا هغه نه کافی معلومات ملاوي دي شي خو هغه کې هم صرف د خلکو باره کې خبره ده او د کډی کله چې څوک کم دی دا هغه باره کې پکې معلومات نشته
زما په خیال خو کډې کله چې دی دا زمون د راتلو نه دا چې کوم موجوده خلک دي د دې د راتلو نه مخکې هم ډېر مخکې دا موجود وو او دلته کې شاید چې سبود مت والا خلک هم اوسېدلي وو په څه وخت کې ځکه چې دی غر ته دا مخامخ چې کوم دی که دې کې تاسو وګورئ نو ټیکري تاسو ته ملاوېږي او ډېر داسې مات کړو لوښي ملاوېږي نو دا د هندو شاهي وخت به هم آباد وو او په دې باندې مختلف خلک راغلي دي مختلف بیا د پښتنو قبیلې پر راغلي دي او آخر کې اوس مونږ د دې اوسیدونکو یو چې کوم د اباخیلو یو شاخ دی یعنی یو سب ٹرائب ورته ووایا دا اباخیلو چې را سره زمونږ په دې اباخیلو کې شریک پنجپیر دی زیده ده او هند دی او کونډا شاه منصور دی دا ټول اباخیل دی او که نور وګورم بیا دیخوا شمال طرف ته که لړ شي نو مانیرې کالا دره او سوابۍ چې دي دا عمرخیل دی او زمونږ نه د نورخاته طرف ته ټنکوی او مرغوز او کلابر دا بیزاد خیل او میر احمد خیل دی او داسې یو بل خیل هم پکې دی خدو خیل دی هغه باجا بام خیل دی دا پنځه وروڼه او د پنځو وروڼو اولاد په دې کلو کې سوابۍ کې پروت دی او مونږ چې کوم خلک یو هغه اباخیل او اباخیلو کې بیا مختلف زمونږ خیلونه دي نو دلته کې په کډي کې څلور پنځه تیر راغلي دي هغې کې تاجو خیل دي او زکریا خیل دي او بلل خیل دي او ورسره بیا بلکم پنجپاو پاتې شو ینګ کل جی میسج وزدا ورکم چې نن سبا د تعلیم دور دی او زمونږ پښتانه چې دی دا په تعلیم کې ډېر رسو پاتې دي پخوا زمانه وا هغه د زور زمانه وا چا چې اس پخه چلولی شوه چا چې وجود ډېر ښه وو چا چې توره ښه چلولی شوه هغه به مشر هم شو هغه به مخکې هم راته او دا هغه په لاس کې ټول واک اختیار به و خو نن سبا چې دی دا د ذهن دور دی د عقل دور دی او عقل او ذهن چې دی د هغې پته چې دا نو هغه په سکول کې لګي هغه په کالج کې لګي نو زما خپلو خلکو ته چې دی نو نمبر ایک کوم کشر کون دی هغه ته زه دا وایم چې په خپل تعلیم دې توجه ورکړي سبق دې ووایي چې څومره سبق ویلی شي او ښه سبق ووایي نو هغه به په دې دنیا کې مخکې لاړ شي او چې په دې دنیا کې مخکې لاړ شي او سبق یې ویلی او هغه د نورو خلکو په کار راتلی شي نو هغه به زما امید دی چې دا هغه بل دنیا بل جهان چې دی هغه به هم ښایسته شي چې بل جهان الله ښایسته کیږي چې د بل چا په کار راشي دې وخت کې د بدرای په غاړه مونږ ولاړ یو او دا یو ډېر ښکلی ځای دی زمونږ کلي کې ټولو کې ښکلی ځای چې کوم دی هغه د دې بدرای غاړه ده چې د غره او د نیل په منځ کې دا ځای دی او زمونږ شاته چې تاسو وګورئ نو یو جومات ته ډېر ښکلی دا سمو د مخکې دی کې کندې کپرې وې او دلته کې چې دی نو چا خیال هم نه شو کولی چې یو جومات به جوړ شي زمونږ والد صاحب الله تعالی دې ول د دې اجر ورکړي هاشمي صاحب هغه سنگل هینډډلی په خپل همت باندې او په خپل وسایل کې دننه هغه دا جماعت جوړ کړو دا یو ډېر نیک کار یې کړی دی او ډېر ښکلی کار یې کړی دی او ډېر ښکلی ځای والا الله تعالی داسې ورکړلو چې دلته دا لاره ده او خلک زیرا ځي پې او دلته کې موس کوي نو مونږ دا دوا کوو چې الله تعالی دې هغې له دې نیک کار اجر ورکړي او مونږ ټول له دې هم توفیق راکړي چې داسې ښه ښه کارونه په دې کلي کې وکړو چې خلکو ته د هغې فایده رسي ملک زمین خان خبر کوم زما عمر 81 سال دی ډیرو خلکو لپاره دا پیغام دی چې په کړي کې وړي ساتل په کار دي چې جګړو نه نه جوړېږي او دغه جګړو نه نه جوړېږي او په خپله کې بای بندي په کار ده بعضې ټایم کې که یو سړی نه غلطي وشي هغه معاف کول په کار دي بسم الله الرحمن الرحیم زه د کډي کلي سره تعلق ساتم مراد علي زما نوم دی په کډي کلي کې تاجو خیل معلم او زه د دې بیټک ټي وی والا ډیره شکریا ادا کوم چې دې موږ له ټیم مخکو او رالل نو زه خو به لومړی دا ووایم چې کډي کلي زمونږ د کم از کم د 200 کالو زوړ کلی دی دغسې د مشرانو نه مونږ اورو او په دې کې لکه د گیمونو والی سره مونږ وو نو لکه مخه شوه کبډي شوه
دا زمونږ د مشرانو د وخت د سر نه دا دوه لوبې را روانې. کوډه به پکې هم کېده خو لکه کوډه اوس هغه نه کېږي، بند شوې ده او هغه مشران نشته. او دا کشران چې کنین دی کبډي او مخه ډېر زیات دی مخه شوې ده. نو کډې کلی خو زمونږ یو تاریخي کلی دی او په ښکلیوالو هم ښکلی دی، خلک هم ښکلی دی. او مین دغه پکې دا دی چې ټول خلک خپل دي، پردي پکې څوک نشته، ټول خپل دي یو ځای لره ده. او اباخیل ورته وایي، اباخیلو سره مونږ ټچي وو او دا وخت د سر نه دا زیدا پنج پیرو دا اباخیل دی کې مونږ سره ایجوکیشن هم ډېر شو سو. دینی حوالے سره به زه خبر وکم چې دینی حوالے سره زمونږ ماشومان ډېر ښکلی روان دي، علما پکې ښکلی ښکلی علما پکې شته، تیر شوي دي پکې نوي پکې رالل. دغسې چې کوم دی نو ایجوکیشن په حوالے سره به زه ووایم چې ښه افسران پکې رالل شته پکې، او ښکلی ښکلی افسران پکې رالل. او زه بیا هم په فخر کوم چې زمونږ وړوکی غونډه کې کلی دی او ډېر په ترقۍ روان دی. او الله دې وله چې کوم دی نو نور هم دغسې ترقی ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ډاکټر منیب دی، کڑی کلی سره می تعلق دی. او زه د ټول ناول د بیټک ټی وی د ټول ټیم شکریا ادا کوم چې ما له دا مقرره کړه چې د دې خپل کلی باره کې، د دې کلی د ولس باره کې، د دې د مخکې د تلو باره کې یو څو خبرې وکړو. زموږ د کڑی کلی باره کې دا ډاکومنټری جوړیږي. نو زموږ کلی بیسیکلی ډیر تاریخي کلی دی، کولی مزیدار دانه خواږه پښتانه پکې اوسي، سلور پکې غټ چمونه دي، واړه محلی ورسره پکې ایډ شوي دي، اوس نو ډېرې شوي دي. او بنیادی طور دی د زیدې د پنجپیر او ټانکوای منځ کې پروت دی. بنیادی آبادی د دې تقریبا 10,000 ده. او خلک تقریبا چې دي نور تقریبا خلک محنت کش دی، مزدورۍ کوي یا زمینداری کوي. خو اوس وخت سره د علم باره کې پکې ډېر ښه رجحان او ماحول جوړ شوی دی، خلک تعلیم طرف ته متوجه شوي دي. نو سرکاري سکولونه پکې هم شته، پرایویټ پکې هم شروع شوي دي. سرکاري سکولونه مخکې کم وو، خو اوس وخت سره پکې های سکول، هایر سیکنډري، پرایمری ډېرې دي. باقي زموږ کلی چې دی کډه کلی، نو د ښو خلکو د درنو خلکو کلی دی. ډېر ښه کلیان زموږ کلی پیدا کړل، خو دا چې موږ سره خپل ګراؤنډ نشته، نو هغه لوبو کې دلچسپی لی ها مخه ویشتی شي، کیلونه کې خلکو پکې ځان مشغول کړی دی. د دې ټولو خبرو نه باوجود علاوه زه یو ځل بیا د بیټک ټی وی د ټول ټیم ډېره شکریا ادا کوم چې زموږ په کلي ډېر ښایسته پروګرام د کڑی کلی دا د دیم کلی دی پروګرام جوړ کړی دی. خاص کر ډارونه چې دی کم ویو اغستې دي، زموږ د کلی مختلف انګلی خولی دي، خلکو ډېر اپریشیټ کړی دی او خلکو ډېر خوښ کړی دی. موږ یو ځل بیا د دې شکریا ادا کوو او دعا کوو چې زموږ کلی له الله پاک نور هم ترقی ورکړي.